وایي جانان داسې راپسې سوی بدحال دی چې لیدونه مې په نه لیدو خوشحال دی. جانان داسې راپسې سوی بدحال دی چې لیدونه مې په نه لیدو خوشحال دی. او د ټوپک لاسونه ولې نه ماتېږي؟ د ټوپک لاسونه ولې نه ماتېږي؟ په ما کړی یوې کونډې جینۍ سوال دی. ډېر ښه دی یار، دا بیا ووایه. د ټوپک لاسونه ولې نه ماتېږي؟ په ما کړی یوې کونډې جینۍ سوال دی. او د اقبال د ماشوم زړه نه ازار مه اخله، په وړو باندې ستم کول وبال دی. یارانو د سرکشو حادثاتو باوجود ژوندی وم د تیکه تیکه حالاتو باوجود. او دې ښار کې دوکانونه دي بې شمېره د خوږو، او دوی پکې زوکم اخلي د شاتو باوجود. او مونږ ټول عمر ملګري په اوږو ګرځول، خفه دي د دې دومره عنایاتو باوجود. او بحران کې پې د خاورو کوټنۍ راسسېده، بېوسه و یو پیر د کراماتو باوجود. مونږ نه ورکوو بعضې خلکو له جواب، مونږ سترګې پټوو د اختیاراتو باوجود. او ما خوشی کو، ما وبخو زما د سر قاتل اقباله د پښتو د روایاتو باوجود. ډېر ښه دی. وایي نوې حادثه کېږي پوهېږمه، ما سره دوکه کېږي پوهېږمه. او که نه دی ښه وایي دی ټیک وایي، هر څه په پیسه کېږي پوهېږمه. او اوس د تماشې له خلک نه راځي، اوس به تماشه کېږي پوهېږمه. او بس خو چې هغه غواړي او څه غواړي ټیک به همغه کېږي پوهېږمه. بس خو چې هغه غواړي او څه غواړي ټیک به همغه کېږي پوهېږمه. او جی ملامت ومه خو لږ ومه، خپلو نه ګیله کېږي پوهېږمه. او زه هم په یو وخت کې مین شوی وم، ډېره زمانه کېږي پوهېږمه. درد د محبت کم شوی نه دی خو، اوس مې ګزاره کېږي پوهېږمه. او ونه چې تودې او سړې ووهي بیا پکې میوه کېږي پوهېږمه. دومره هم اقبال سرکشه نه دی خو د سره دوکه کېږي پوهېږمه. خوانه مې جدا نه شي ازار به رانه واخلي، ډېر د کار سړی مسکار به رانه واخلي. او سی به زوروره دړکې نه خو دې جار شم، نو زه کم زورور یم چې اختیار به رانه واخلي. سی به زوروره دړکې نه خو دې جار شم، زه کم زورور یم چې اختیار به رانه واخلي. او یا خدایه دا مور خو مې کمړه شوه ډېر به خوار شم، یا خدایه یو لوی د دوا بار به رانه واخلي. او وخته که یاران دې رانه لرې کړل جدا کړل، وخته نو د ژوند ډول سینګار به رانه واخلي. او پلار له پې دارو وړم دی پورې دوکاندار نه، ای ماما زما د خپو پیزار به رانه واخلي. او داسې چې اکثر د زړه د سوخته غزل وایي، وابخلي اقباله خو قرار به رانه واخلي. وایي له پیغامه یې سر پاسېدو لاړو، د قاصد نه مې باور پاسېدو لاړو. یو سړی دی چې ګټلی جنګ یې بیلو، په اوږو کو څادر پاسېدو لاړو. او چې فطرت یې غلامي زغملې نه شوه، یو مارغه وکړې وزر پاسېدو لاړو. او هغه سر نه شو بې ځایه ټیټولی، دا دی ماتې کړو خپل سر پاسېدو لاړو. او پوهېدو چې فیصله کې مې تاوان دی، څه په چل او په هنر پاسېدو لاړو. او چې دلیل د خپل بیان ورسره نه و، هغه پرېښودو منبر پاسېدو لاړو.
په پیرا کې د یوې ورځې برباد و. د عمرونو مسافر پاسېدو لاړو. په پیرا کې د یوې ورځې برباد و. د عمرونو مسافر پاسېدو لاړو. او سکرونه یې د یو بل نه خلاف کړل. سکرونه یې د یو بل نه خلاف کړل. چاره و په کومنتر پاسېدو لاړو. او چې یو کس ورپسې هم نه و اقباله، په هغه پسې لښکر پاسېدو لاړو.